سردار ته وای چې پاکستان تریک انصاف کارکونان دلته کې په موټروی انټرچینج باندې موجود دي. پرون عمران خان صاحب سره چې دینو واقع شوې ده، فضل الله زما د سکرین نه زما د خلکو نه سم میسج ورکول غواړي د پاکستان تریک انصاف او پرونی واقعې والی سره. دا یو ډېر بزدلانه حمله کړې ده خان صاحب باندې، او خان صاحب چې دی هغه د ټول امت مسلم آواز دی، او خان صاحب چې کوم دی هغه د امت مسلم لیډر دی. کما حمله چې کړې دا بزدلانه ده، او دا هغه خلک دي چې دا د اغیارو په لار باندې چلیږي، دا د یهود او نصارا په وینا باندې دلته راغلي دي، د هغوی په زادش باندې راغلي دي. دی سره نه د عوام غم شته، نه ورته د غریب غم شته، نه ورته د ما د بچي د صحت غم شته، بس صرف دا یو قبضه مافیا ده دلته راغلي دي او په دې ملک باندې په ناجایز طور باندې مسلط شوي دي، او دوی هغه کار کوي چې کوم ورته یهود او نصارا وایي. خو د پاکستان تریک انصاف مشر زموږ قائد امت مسلم لیډر عمران خان صاحب او د هغه اسپاین په دې یو خبره باندې ولاړ دي چې موږ به د دې نه نجات حاصلو او په هر صورت به حاصلو. د هغې وجه مین دادا چې نن زما بچي تباه دی، زما معیشت تباه دی، زما روزګار تباه دی. په دې شپږو اوو میاشتو کې چې کوم نقصان دی ملک لورکو سر فینانشلی دلته چې کوم کرایسیس راغله، د دې نه علاوه چې انټرنیشنلی طور باندې په درې نیم کاله کې عمران خان صاحب دا ملک او دا قوم څنګه پیش کړو، مسلمان یې څنګه پیش کړو، او دا اقوام متحده کې ټول خل ته ویلو چې مسلمان څه شی دی، پاکستانی قوم څه شی دی، او حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم عشق محبت څه شی دی، لا اله کلمه څه شی ده. د هغې نه چې ووایي بیا غلامي ختمه شي، انسان غلامۍ نه آزاد شي. دی ویل چې راشه نن یهود او نصارا ویل چې دا خو یو داسې لیډر راغلو په پاکستان کې چې چېرته نه راغلی، او نن دا لرې کول دي. نو دوی چې کوم چری بلوسم وو چې کوم د دې ایجنټانو په پاکستان کې دا ټول را جمع شو، کم چې پی ډی ایم جوړ شو، د دې سہولتکار اهلکار جوړ شو، او هغه د عمران خان حکومت ختم کو، نو بیا دا بزدلانه حرکت یې ځکه وکړو چې دوی تخپل مخ کاریدو، ځکه مریم نواد هم د ملک نه وتښتېده. خو خیر تاسو ټول ته معلومه تښتېدو عدت ده، کله یو خوا تښتې کله بل خوا، دې ځله لندن ته وتښتېده، او دې نه علاوه چې کوم دی نواز شریف وتښتېده، نور دا ټول کام وتښتېده دی. نن دا حرکت وکړو، ان شاء الله تعالی دوی به په لندن کې محفوظ نه وي، دوی به په امریکا کې محفوظ نه وي، دوی به د دنیا په یو ګوټ کې محفوظ، ځکه چې ورسیز پاکستانی زموږ د زړه سرونه سلام پیش کوو، او ورسیز پاکستانی نن هم احتجاج کړی دی، او د دوی د پاره چې کوم زموږ ستا د بچي په وینه باندې کوم دوی کاروبار کړی، روزګار کړی زموږ د سر په د پښتون د سر سودای کړی ده، او دوی په خپل محلونه فلیټونه جوړ کړی دي. نو دا محل او فلیټ به د دې لپاره یو قبرستان وي، انشاءالله یو قبر به، یو جیل به د دې لپاره، دوی به انشاءالله نشي راوتی، ځکه چې پاکستانی قوم که هغه پاکستان کې دی او که د پاکستان نه بهر دی، که هغه ورسیز پاکستانی دی، هغه دومره بیدار شوی دی الله په حکم سره چې دوی به بار نشي کړدی، او که دوی هر څومره کرپشن کړی دی نو اوس به په دې پیمانه، او انشاءالله تعالی مونږه دلته ولاړ یو دا احتجاج کوو، او چې کله پورې زموږ قائد عمران خان سے مونږ ته نه ویلي چې دا احتجاج ختم کړي، تر هغې پورې به مونږ دلته ناستو، که دلته مونږ مرو، که ګولۍ راباندې څوک وري، که هر څه کوي، مونږ به دا خپله سینه مخکې کوو. او انشاءالله یوه خبره چې د پاکستان کې پښتون قوم ټول دنیا ته معلوم دی، او دوی چې د کوم بزدلانه حرکت کړی دی، دوی ته شاید د پښتنو تاریخ دی نه هېر شوی دی. انشاءالله مونږ به داسې کار کوو چې د پښتون تاریخ به دوی ته مونږ یادو. سردار ته وایي چې پرون چې کوم د اسسینیشن اټمپټ شوی دی په پوره ملک کې، بهر ملک کې هم خلک راوتي دي، جوګ تر جوګ هم دغه درنې هم دغه چې دینو چغې وهي، خو دا راته وایي چې دا دومره جوش او جذبه کې چې کوم د پی ټی آی کارکنان او دا خلک چې بار راوتي دي، دا لانګ مارچ اسلام آباد ته ورځي، یو څه قسمه څه هټدرمي وشوه، یا د پی ډی ایم طرف نه، یا د نون لیگ طرف نه، د حکومت طرف نه څه قسمه اقدامات وشو، نو د هغوی به څوک به ذمواري؟ داسې ده چې د هغوی لیډران خو ټول به ګوړه شوي دي، د ملک نه تښتېدلي دي، هغوی ته ګوره او حق درمی ته ګوره. چې زموږ قائد عمران خان صاحب رورسي، نو بیا د خیبر پختونخوا غیور عوام به انشاءالله تعالی داسې ویلکم خان صاحب ته کوي، او داسې سبق به دی ته ښیي چې دوی ته به زموږ د ابا او اجداد زموږ د نیکونو هغه تاریخ د پښتون د ابدالي بابا هغه ټول ریکارډ به ورته مخکې راشي، او دوی ته دا پته ده چې موږ پنګه د چا سره اغستې دي، د پښتون قام سره اغستې ده. نن چې کوم خان یو هغه لیډر دی چې هغه ټول دنیا کې څومره چې مسلمانان دي او پاکستان دي په یو پیج جمع کړي دي، داسې چرته په جون کې نه شي، په تاریخ کې نه شوي، نو انشاءالله موږ وځو او هیڅ قسمه هټ درمیانه نه یریږو. موږ دا روان الیکشن چې کله دی اعلانو کې، ستاسو په خیال عمران خان به دا ټول وایټ واش کوي؟ الله په حکم سره، ځکه زما د وینا ساجت دی. نن تاسو ګورئ پنجاب کې
چې هغه سمره سیټونو هغه ټول الحمدلله پاکستان تیر کې صاحب کلین سوی مونږو چې کوم اوس نه هو باغ کې اته کلین سوی بشو نو تاسو وګورئ نور د عوامو سګيږي او دې کې ماته پته ده چې د دې سہولتکار او لکارو چې کم اس کم دایو بریکینګ نیوز دی چې 10000 نواله تر 15000 وټونو پورې جیلی دی یا چولی دی د دې چې کم دا سیب ناشته یا د دې دا مرګري چې کم دی او کم چې دی لا بل پیپر ورکړی دی دی دا اوټ پرچانه ورکړی دی دغه خلکو چې کم دی نو دا دغه خلکو ول 10 نه 15000 پورې ایڈوانس کې وټونه چولی دی خو بیا پاکستان تریک انصاف له شکاس ورنه کو نه ورکول شي ان شاء الله د پی ڈی ایم په یو یو حلقه کې لکه 400 ته وګوري تاسو مردان ته وګوري یا نور ژوند ته تاسو وګوري عمران خان ته ټول سټونه یوړ سم میسج ورغله د پی ڈی ایم لچی عوام د چا طرف ته دی زما په خیال سره چې میسج خو نه دی پکار شرم ولا پکار دی مرګ ولا پکار دی او زه خو هم چې دا ټول سیاست پری دی او دا سوندیار له خوشي سړی دغل تکي یو دو غوين والی او دغل تکي زه ما غاڼه کې ولګي او بس خي غټ ډول ولا چې دی په غاړه کې واچي او کله دوبړې غي او کله باجي ان شاء الله تاسو سره په مختلفو امورو غب شپ لګو په دې خبره نه خبرم ډیر وخت ته ډیر مهرباني جی ثانکیو ثانکیو